همونه وخت مو په خیر. زموږ د ورزشي خبرونو ته ښه راغلاست له افغان ټي وي چینل څخه. د افغان لوبډلې د ماتې لاملونه څه و، نور جزئیات په همدې ویډیو کې وګورئ او یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ. تېره ورځ د افغانستان او آیرلند ترمنځ د 5 لوبو د سیریز لومړۍ لوبه وشوه چې پکې کوربه آیرلند په 2 وکټو لوی توپیر سره افغان لوبډلې ته ماته ورکړه. افغان کپتان تاسې وکتلو چې خپله یې د توپ وهنې پریکړه وکړه، خو په ټول پاڼه کې هیڅ یو افغان توپ وهونکی چې نسبتا اسانه وکټه داسې ونه لوبېدله چې لوبډله یو ښه او مناسب هدف ته ورسوي. څو مسایلو څخه چې د افغان لوبډله د ماتې لامل شو، یو دا و چې لوبډله یې ښه چمتووالی نه درلوده، سره له دې چې لوبغاړی دلته شپږیزو کې لوبېدلی و، خو هلته یې د تمرین ته هغسې چې په کار و کافي وخت پیدا نه کړ. د حضرت الله زازي نشتون، ځکه زازی تل د آیرلند خلاف ښکلې لوبه کړې ده. حشمت شاهدي په سکواډ کې د داخلولو او بیا په ونډون توپ وهنې ته راښکته کول. زموږ د میډل آردر توپ وهونکی چې خپل مسؤلیت ادا نه کړ. د تیز توپ اچونکو لخوا په پاور پالي کې د وکټونو اخیستل هم د دل عامل شو چې افغان لوبډله ماته وخوري. بله خبره دا وه چې 18 کسیزه لوبډله ښه انتخاب شوې وه، خو د لوبغاړو د لوبولو پوزیشنونه سم نه و. 3 اوپنرانو موجودیت له امله ابراهیم ته لومړیو کې چانس ورنکړل شو، خو ښه خبر دا و چې وروستیو کې شاټ ووهل، کوم څه چې بلې لوبې ته د ډراپ کېدو مخنیوی کولی شي. کار خو دا و چې ابراهیم ته لومړیو کې موقع ورکړل شي او کپتان محمد ابي په تیرو وختونو کې چې د پریشر رول لوبول یو ځل بیا هماغه رول اخیستی و او وروسته توپ وهنې ته راښکته شو. د یوې خوا د ښه او مناسب هدف نشتون، د افغان لوبډلې خراب بالینګ او فیلډینګ او د آیرلند لوبغاړو د مست فوم نور هماغه لاملونه ګڼل شوي دي چې لومړۍ لوبه یې د افغان لوبډلې ماته کړه. آیرلند همدا تیرو څو اونیو کې له نیوزیلند او هند سره ډېرې ښې لوبې وکړې او څو داسې لوبې وې چې باید یې ګټلې وای، خو ویې نه شو کړای چې بالاخره تېره شپه لوبه یې له داسې حالت وګټله له کومه چې څو لوبو غټو لوبډلو ته یې بایللې وي. که چېرې زموږ یوټیوب چینل مو نوي لایک او سبسکرایب کړئ نو حتما یې لایک او سبسکرایب کړئ.